سلام علیکم ستړي مشي چیرمن یم او تاسو مخامخ یعنی چې دا اسلام آباد دی اسلام آباد پر روډ او بیا د ایرپورټ پر روډ باندې روان یم سره ملګری دی هغه نن دی سعودي عرب ته موږ وی چې اسلام آباد خلکو ته وخایو او خاص کر مسافرو ته وخایو خو باران دا باندې راکې شوی دی او څنګه چې اسلام آباد موټر وې ته ختی او باران ناکې شوی دی نو خو په سپیډ کې باران هم وریږي نو روان یو مخې ته نو موږ وی چې مسافرو ته اسلام آباد روټ وخایو ایرپورټ ته وخایو ځکه هغو خو پیزي او راځي ځکه مسافر خو په دې روډ باندې ایرپورټ ته خو خامخا راځي خو یو سیټ باران وشو اسلام آباد هم ډېر ښکلی خو ځکه چې باران اسلام آباد کې چې باران وشي نو دار سره ښکلی صفا شي صفائی راشي او دوړه موړم ختم شي او سیټ دا بوټیم ښکلی اوبه شي نو ځکه بوټی هم ډېر ښکلی شنه شوي دي څنګه چې په سواد کې نن سبا هر سره شنه دي نو داسې په اسلام آباد کې هم هر سره ښکلی شنه شوي دي او موږ بس ایرپورټ هم نږدې شوي یو نور به درته ایرپورټ په دسه دن نه ښایو خو روډ باندې روان یو په دې روډ باندې مخې ته یو چې پوسټ هم راځي هغه به پار کوو چې هغه پار کړو نو د هغې نه مخې ته بیا به موږ ایرپورټ ته دننه کیږو بیا به درته ایرپورټ ښایو ځکه او د شپې درې بجې دي باران خو ډېر سیوا باران وشو او نور هم لاوریږي خو الله دې خیر کړي ښکلی د رحمت باران وشي ځکه چې په سوات کې خو بارانونه ډېر سیوا شروع شوي دي مسلسل بارانونه دي خو نن پکې په اسلام آباد کې هم ډېر ښکلی باران وریږي دا روټونه هر سړی ډېر صفا کړل تاسو وینئ زما په شیشه باندې او په دې روډ باندې خو په سپیډ کې باران وریږي نو مخې ته روان یو او د آرمی چیف پوسټ هم نږدې کېدو وال دی نو چیف پوسټ کې بل دي زمونږ چیکنګ کېږي د چیکنګ نه پس به موږ بیا ایرپورټ ته دننه کېږو چې دلته د چیکنګ نه یې شوی نه ته ایرپورټ ته دننه کېدی نه شي او اسلام آباد ته چې خامخا راځي نو له دې ځای نه به خامخا پار کېږي ایرپورټ ته چې دننه کېږي نو موږ د نږدې شوي یو ځکه چې اسلام آباد خو اسلام آباد دی نو موږ نه گاڑی مخکې دي موږ هم بس په لینډ کې وردی کو کنه چې چکن ویکن رااله وکي بیا په ایرپورټ ته دننه کیږو ایرپورټ پر ته ښایو نو بس نږدې شوي یو او د ته ایرپورټ هم ښایو کنه د تاسو یې نه په ایرپورټ ته چې موږ راورسېدو سهار شوی دی نو موسم بالکل سهار دی او موسم هم ډېر یخ دی ځکه چې سهارنۍ ټایم دی دا خلک راځي او څوک ځي ځکه چې دې ته خو هغه خلک راځي یا به ځي د بهر ملک ته به بار ملک ته به ځي او یا به بهر ملک ته پاکستان ته راځي دا یې نه دا ټول مسافران دي مسافر خلک ته چې یا به دې پاکستان ته راځي یا بهر ملک ته ځي الله تعالی دې په دې باندې خپل رحم وکړي چې په خپل ملک کې د ښه دغه سره خپل وخت تیرې د خپل خاندان او دا به کې هغه ځای دی کوم چې مسافران نه راشي او دلته د فیملی ته انتظار کوي او هغه خلک کوم چې څلور کاله پس پنځه کاله پس لس کاله پس راشي د هغو کور والا د دلته په انتظار کوي د دې ځینه چې دی راوځي د دې ځینه دی بیا خپل کلي ښار ته ځي ځکه چې ټولو نه ښه ټایم چې وي د مسافر دپاره هغه دا ټایم وي کله چې هغه راشي پاکستان ته او په تیزي کې هغه د ایرپورټ نه راوځي او هغه په تیزي کې خپله فیملی وي د ټولو نه ښه ټایم اور ټول نو خوشحالی ټیم چې هغه ده او الله پاک زموږ په ټول مسلمانانو باندې رحم وکړي چې موږ په خپل وطن کې خپل